العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي الحمد لله الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل وأفضل الرسل وأجمل الرسل وخاتم النبيين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الكافر المرتد اللعين الرجيم أستفتح بفضلك وكرمك بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم حي على الطهور المبارك والبركة من الله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم كتاب من الله لا ريب فيه كتاب من الله لا ريب فيه رسول من الله
الله لا عيب فيه شريعة الله للإنسان تبيان شريعة الله للإنسان تبيان وكل شيء سوى القرآن خسران. درود شریف ہوئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. معزز حاضرین کرام، باقی تمام اوریدن کو مسلمانانو، نن درویشتم تاریخ د جماد الاولا سوار لسوا سلور سلویختما ہجری دا ستاسو دی علاقہ ڈاک بے سود وزیر گڑے مسجد قبا کی ستاسو د بچو د قرآن کریم د ختم د خوشحالی بطور تحدیث بن نعمت مناولو دی پارا زمونگ او ستاسو دلتا دراغندولو اہتمام شوے دے. اللہ رب کریم دے دا ہر راتلن کی زوان او بوڑا وڑکی او غٹ قدمنا پتلا دنیکی کی واچولے کی او اللہ دے دا ٹولو جولے دا خیر او برکتنا ڈکی کی. ستاسو با توجہ غوارما مولانا سیب درتوی بیان دا اوریدن کو سرا تڑلے دے چی تاسو ویخ ناسی جواندی ناسی شوق و من سرا دا اللہ او دا رسول خبر اوری نو اللہ با زما دا خلینا زمونگا استاسو دا خیر او دا فیدی خبری رو باسی. دا دی خبرو دا عمل دا پارا اول ز محتاج موبیاتا سٹول اوریدن کی محتاج ز او تو نارینا زنانا وڑو کے غٹ پوئے نا پوئے پیر سیب مورد سیب ملا سیب امی سیب ڈاکٹر سیب وزیر سیب گورنر سیب بادشاہ سیب لیکچرر سیب انجینئر سیب پیلٹ سیب دا مونگا و تاسو ٹول دا اللہ خبری تا محتاجیو. دا سے دا کنا بلکہ دین اوڑان دے راشا پا انسانانو کے اچت انسانان آغا دا اللہ پیغمبران دی بھئی پیغمبرانم دا اللہ خبری اوریدو دا پارا محتاج دی. زکا زما اللہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام توی وَأَنَا اخْتَرْتُكَ فَاسْتَمِعْ لِمَا يُوحَى. اے زما کلیم موسیٰ علیہ السلام تا تا نبوت ملاو دے رسالت ملاو دے معجزات ملاو شو دا فرعون غنتے ظالم بدماش متمرد حکمران با پتا باندے واما ختمون با خفستمع لما یوحا تب ہم زما خبر تغوگی گدے. سبحان مونگ ٹول دا اللہ خبر اوری دو تا محتاج. دا اللہ حبیب
صحابه کرام تبوی ما ته قرآن وای. صحابی ورته وای د الله حبیبا قرآن خو پتاسو نازل لے تاسی وای. د الله حبیب خبرې څه جواب ورکړو؟ وی بچیا زما وړاندې چې څوک قرآن وی او زه اورم مال خوند راکوي. سبحان الله. زما په خبره خو پوهېږئ که نه؟ شوق سره وی سبحان الله. نه نه د مړو نه د ژوندو سبحان الله وی. دغسې ویښ کښېنئ ښه. مړو ته ودو ته بیانونه نه کېږي. ژوندي خلک پکار دي. ژوندي خلکو سره د مړو غم دی. وی مړی منځونه کوي هلکه راشه د ژوندو غم وکړه سړیه. څو په مړو ګمبدې جوړې او چا سره د مړو د عبادتونو غم دی. هلکه ما ته یې ورځ یو سړی وی دا مړي قبرونو کې منځونه کوي. زمونږ ژوندي منځونه نه کوي ستاسو مړي منځونه کوي. عجیبه خبره. نو ژوندي به کښېنئ انشاءالله. قرآن کریم د الله لوی کتاب دی. لوی ذات لوی پیغمبر تا د لوی فرشته په ذریعہ باندې را لېږلی دی. دوه خبرې دي. یو خبره مونږ ټول منو یو ته تیار نیو. خبر یو خبره قرآن د برکت کتاب دی. قرآن د خیر کتاب دی. قرآن د فضیلت کتاب دی. دا سړی منی ښځه منی بوډای منی ځوان منی ګناهګار منی او هغه دیندار منی. دا سره دویمه خبره چې قرآن الله دنیا له صله را لېږلی دی. بس دلته کې منلو والا کم دی. دا د الله کتاب دی. دا بند دی. دا زم منم او ته منی او دا ټوله دنیا منی. دا بند قرآن ټوله دنیا منی. خو کلاو قرآن د شمار خلق منی. بند قرآن خو ټول منی کنه. بالمازم منی منزگزارم منی شرابیم منی. خدا قرآن چې کلاو کی او دې کې سدین او دې منلو ته بیا ډېر کم خلق تیار. الله رب کریم دواړه خبر یو آیات کې راغونډې کړي چې قرآن الله د برکت کتاب را لېږلی دی. خو د قرآن دنیا ته د راتلو مقصد څه؟ آیا دا مقصد و چې مونږ د المارو کې کېدو غلافونه یې ترې تاو کو سهار او ماښام یې ښکلاوه؟ آیا قرآن دې له راغلی دی چې صرف د دې نه به مونږه دمونه کوو تعویذونه به کوو بس ساختونه به کوو صرف به په دې قسمونه کوو صرف بادیره کې پې مړي بخو صرف جرګو کې به وراتاو راتاو نور مخکې ډېر نه ځم بیا به څوک خفه شي د دنیا حاصلولو دپاره مونږ قرآن ډال ګرځولی دی د چا دلزاري نه کو نه جی نه قرآن یو لوی مشن دپاره لوی غرض او نظریې دپاره راغلی په دې آیات کې الله دا دواړه راغونډې کړي تبارک الذی نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا تبارك الذي رئيس المفسرين
ترجمان القرآن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما مانا کئی تفسیر خازن کے تنا مانا نقل کری دا هو الذی جاء بكل خير وبركة تبارك الذي خیر ورکون کے فیدے ورکون کے خوشحالے ورکون کے سوک دے نانا پزور بانیو اے سوک دے تبارک اللذی بیدہ الملک فتبارک اللہ احسن الخالقین تبارک اسم ربکا او تچی منزتا اللہ تولاڑی پنز وقتا منز کی لاس پنام قبلی تا دے مخکڑ دے نویچ سبحانا کاللہم وبحمدکا مخی وائے وبحمدکا وتبارک اسمکا نمانز کی خوی چی تبارک اسمکا اے رباستانم دا برکت والاوے زما زندگی کی با برکت علا رازی چی زما پا زبان بانی دا چاناموی زما کور کی با برکت الرازی چی زما کور کی را مدد شا چاہت ویلے کی گی زما پا دکان کی با برکت الرازی چی زما دا یقین دے چی دا خیر و شر مالک سوک دے تبارک اللذی اللہ وے برکت ورکون کے زیما آجی زندگی کی برکات چون کے سوک دے اولاد کی برکات چون کے سوک دے عمر کی برکات چون کے سوک دے کاروبار کی برکات چون کے سوک دے تاپ پٹیو غل کے برکات چون کے سوک دے تبارک اللذی اسنا چوی خطاشی یر جیوی ما دا پلان کی امثالان دی زندگی تیرا کڑا او زد پلان کی دا امثالان دی ما سو کوئی نجیز دا پلان کی دا لمن لان دی ما آدھا امثالان دی خوزناوروی او مخ کے نوی مخا تبارک اللذی اللہ وینانا کی دا پیدا کا اللہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہاد تا تلے رہے ستڑی خونے زو خلا تمہید کے لگیا ہے مسڑیا اللہ اللہ نبی علیہ السلام جہاد لتلے رہے حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ور سرائے او بل صحابی اولی گلوی لاڑ شئی او براوڑی او دس ابوتا ضرورت دے دس کلو ابوتا ضرورت دے بعض محدثین و ادریس و صحابہ کرام دی دری گھنٹی چی مزل اکو اب نشتا دیکھے یو زنانا پسور لے بانے سور رالا حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپوس کی بی بی دا عبد کمزی نراوڑی آگے سرا مشکنا دوبو نڈک دی
هغه ورته وایي چې ځوانه پرون دا ټیم زه د اوبو نه را روانه شوې ما نن راورسېدمه 24 ګنټې مزل دی الله 3 ګنټې خو دې هسې مزل کړی صحابي حیران شو چې 3 ګنټې دا مزل دی اوس چې زه 24 ګنټې مزل وکړو ببا روړو بیا به 24 ګنټې مزل کو 2 ورځې ولګېدې دلته به صحابه پریشانی نبی به پریشانی دا زنانې په دې سورلې سوره بوتله د الله حبیب لا ای قربان دا زنانه وایي چې پرون دا ټیم د اوبو نه را روانه شوې ما اوبه دومره لرې دي نو څوک دا الله حبیب اعلانو کوي دا زنانا په حیا او په عزت د دې سورلې نه کوزه کوي یو غاړې ته کوي یا زنانا کوشو ګوري او د دې سره چې کم لوخي مشکونه دي د دې سرونه کولاو کوي او لوخي راوړې او دې نه ډکوي دا 300 صحابه دي لوخي راوړي او دینه ډکې او خانو اسونو خچرو زناورو مسکلي د صحابو مسکلي او د سونه مو کړلا او ځان سره مشکونم ډکړلا او آغا زنانه سره چې کم مشکونه دوبو نو آغا مقص ډک پراتو الله نبی صلی الله علیه وسلم یو لویا معجزه ښکاره شوه واپس هغه مشکونو باندې سر بند کو او بیا هغه مشکونه والا په سورلې باندې کېښول اعلان وکړ د چا چې سوس کېږي دې زنانه له ورکوي نیکي را سره وکړله صحابو چې سوس ورکړي بی بی تاوی او بخون ندی کمی شوی آغا بی بی وارتاوی عجیب خبر دا اوسا پوری دی شڑپ شڑپ کولو بپکی کمی وی وسی آغا آوازم ختم شو سبحان دیتاوی برکت کل داسی مقراغلی دا نبی علیہ السلام حدیبی لا روان دی عمر پا سفر بانی او بختم شوی یو خانه کې راوړو د الله حبیب پکې خپل خیلاس کې خو صحابي وایي زه ګورم د الله پیغمبر د ګوتو د دې منځونو نه د اوبو چینې روانې شوې او هغه اوبه زیاتېږي او د الله حبیب اواز وکړو چې حی علی الطهور المبارک والبرکت من الله نبی علیہ السلام وی علیہ راشد دا پاکی اوبو علیہ دا پاکی اوبو اس کئی دیبانی او دا سنو کئی خواوری چی والبرکت من اللہ دی اوبو کے برکت چاہ چولے دے فزور بانی وای چا اچولے دے نو اللہ وی تبارک اللذی نزل الفرقان اللہ وی ما خو ډیر برکتونه رالی گلی دی ډیر خیرونه می دی بندگانو لا ورکړي ډېرې فائدې می ورکړي ډېرې خوشاله می دی بندگانو لا ورکړي خو من جمله د دغه خیرونو نا او د دغه برکتونو نا یو برکت داد چې نزل الفرقان الله وای ما دا خپل مبارک کتاب را لګلې دی قرآن تے فرقان ویلی ذکا فرقان وی دا حق و دا باطل منز کے پہچان تا زمون شوی خوی قرآن دا سی وایا قرآن دا سی ازدکا
قرآن داسی خلقو تو خیا لکه اللہ وی فصدا بما تؤمر وأعرض عن المشرکین اللہ وی صفا بیان کوا لکه دا شیشه مات شلا دا دوباره یوزے کے داغ پکے نور کے گے نو فسدا بما تؤمرا دا سے قرآن بیانوا چستا پا دعوت بانی داغ رانشی نزل الفرقان اللہ وی دا قرآن میرا لے گلے دے دنیا تا یا اللہ چال درالے گلے دے وی علا عبده خبل بندتا چاہتا وے کنا یار عبده بندتا دا اللہ حبیب تا قرآن سوے عبدی ہی سوے فزور وے یار عبدی ہی بعد خلق وی دا بے ادب دی دا اللہ پیغمبر تا عبد وی نا خطا شوے مونگا عبد پزور وی مونگا عبد نوایو مونگ دا اللہ پیغمبر تا عبد پزور وی میں یارے گے خبر پورا کو مخا مونگ دا اللہ پیغمبر تا عبد مونگ ورطا عبدہو وایو سبحان اللہ لنڈائی زکا موضوع رانا بیا خطا کی گی عبد او عبدہو کی فرق دارے عبد آغا چاہتا وی چی جنت تا پتم دے زا عبدیم جنت تا پتم ما تا عبدی جنت تا پتم دا طول دنیا عبد دے دا جنت تا پتم دے او عبدہو آغا انسان دے چی جنت حاغ تا پتم باندے دے علا عبدہی دا دا نبی شان دے دیو جنا زما اللہ چکلا غلوی موجزے تذکرہ کئی معراج واقعہ وی سبحان اللذی اسرا بعبدہی شیخ دویسا رحمہ اللہ دے داغ پا قبر بانی اربا کربہا بے حیث لا تعد ولا تحصى رحمتنا نازل کی وے آمین شیخ دویسا بمانا کولا سبحان اللذی خاوند لوی کمال دے حغا ذاتا اسرا بعبده چه دشپے لیلن دشپے پلگاہ سکے نیمش پمنا درے میسا دشپیمنا لیلن لگاہ سکے بوتلے دے خوب عبده اے دا اللہ پیغمبرہ دے زمکہ بانے چھ گرزے دو ہم دا اللہ بندہ رنبی اسمان تلاڑو ہم دا اللہ بندہ دوے معراج کے پشپ بانے بیت المقدس کے تمام انبیاء کرام لا جمع ورکڑ دانو ہم دا اللہ بندہ چلتے چلتے وہ اسمان لذینو ہم دا اللہ بندہ سدرت المنتہا تعزینم دا اللہ بندہ سدرت المنتہا بونڈری دا دینا لاند مخلوق برا نزی برا مخلوق لاند نرازی اے جی دے بونڈرے تا دے پارتا چھے اور رسیدو ہاں جی دا اللہ پیغمبر سرا جبریل روان دے آغا ادرے دو نبی علیہ السلام توی چھے تزا جبریل پاتشو نبی مخ کے لاڑو جبریل علیہ السلام وی کزا مخ کے شما نسوزے گما دے دے تا اقبال
اشاره کړی دا چې فرشتوں سے بازی اردو پوهیږئ کاسې چغې وا پوهیږئ سنا څنګه وہی فرشتوں سے بازی بشر لے گیا فرشتوں سے بازی بشر لے گیا فرش سے قدم تا عرش لے گیا سبحان اللہ بے عبده آج یو خوندورا مسلم ور سرواوری عظمت صحابه با ملک بیان کو خخم ده کنا ذکر صحابه گور مون قرضداریو دا علماء ناس دی د دې دین زم قرضدار متیم قرضدار او دا ټول مسلمانان د دې دین قرضدار دي لیکن دنیا کې یو سړی تیر شوی دی چې دا غنوم دی ابو بکر صدیق چې دین د هغه قرضدار دی سبحان الله صدیق اکبر دی امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری نور اللہ مرقدہ صدیق اکبر وی قربان جبریل نورانیو بے وفا شو توجہ رکھنا پتو نہ لگوئی جبریل نورانیو بے وفا شو صحبت استا پریخو یوازی لاڑی اے زما محبوبہ که صدیق در سرازان بے سوزولے وے خستا ملگرتیا بے نو پریخے سبحان نخو اللہ وے بے عبدہ آجی دمرا لوے کمال دے نبی کے دمرا لگ وقت کی دا سفر کڑے دے دا شوی اسناد چازین کی راشی چھ محبوب نا معبود جوڑ شوی اللہ وی اسرا بے عبدہ نجیدہ بند دے محتاج بند دے نو اللہ وی تبارک اللذی نزل الفرقان علی عبدہ اللہ وی فرقان میں دے بندل رالے گلے رے یا اللہ صد پارا اللہ وی لیکونا للعالمین نذیرا اللہ وی لیکونا فعل روڑے فعل کے ماداد تجدد پرتوی علماء تشریف فرما دے لیکونا دا د یو رزی کتاب نه دی دا د دو رزو کتاب نه دی دا یوازې د روجی کتاب نه دی دا یوازې د یو کال کتاب خو نه دی الله ویلی یکونا دا د ټولې زندګۍ کتاب دی سبحان الله نن زمون زندګۍ په څه سو لګی دی الله کرکټو زمونږه د ځوانانو زندګۍ غر کې کړ فیسبوکو غر کې کړی د موبایل گیمونو غر کې کې پوجرو بیٹکونو کې ناستو غر کې کړی دا سره کنه په دکانونو کې ناستو غر کې کې دا ځوان د شپې دو گھنٹے یو گھنٹه دی جړاګانو د کنجریانو ډم پسې مزل کوي کنه کوي وای کوي کنه د جمی دا شپه ورته ویخه تیری او زما اورورا قرآن بیانیږي او زما دا مسلمان اورور قرآن لنرازی الله الله څومره افسوس خبره دا قوم په اجړا باندې او په ډمې باندې پیسې لګولو ته تیار دی خو په عالم او په قرآن باندې لګولو ته تیار په نسوارو باندې لګولو ته تیار نسواریانو په بدر کې خپه نشي دا قوم د میاشتې په نسوارو باندې 600 روپۍ لګولو ته تیار دی او مولا د سو ورکوي جومات لا وای الله الله چې یو قوم
چې کومه خرچه په نسوارو کوي هغومره خرچه په قرآن او په عالم نه کوي دا جنتیان دي قسم دی زمونږ په معاشره کې دا قرآن او دا عالم د نسوارو نه سپک دی خو دا نور مولیان به ورته یاوی یا نه زه ته ښکاره وایم روکې تاسو ته خو مولیانو ډېرې پستې خبرې کړي که نه چې یو سبحان الله دی ویلانو اتو اړو جنتونو ټیکدار شوې دو رکعت اشراق دی وکړ نو عمره دی وګټله او یاره جي دا دی وکړ نو دا دی وګټله زه درته وایم تم تو پولنگ خریدار نظر آتے ہو مگر میرے دامن میں تو کنٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں تاسو ملیانو خوږی خوږی پستی پستی نرم نرم خبرې کړي امت د نرمو خبرو پستو خبرو د لاسا ډم توپ تلاړو غلاګانو تلاړو هر سړی وی الله غفور الرحیم دی خدا ته نه هېره ده چې الله قهارم دی الله بدل غوښتونکی هم دی الله رب کریم موتا سره به د دې زندګۍ حساب کوونکی هم دی دا خبره مونږ نه هېره ده بس زم دې خبرې دوکه کړی ما تم دې خبرې دوکه کړی چې بس دا ګناه ده او کوو دا ګناه ده او کوو توبه به وباسې خلک وایي توبه به وباسو دا توبه وښکل داسې اسانه کار دی درس ته خو کینې که نه اقتلوا یوسف او اطرحوه ارضا یخل لکم وجه ابیکم وتکونوا من بعده قوما صالحین پیغمبر زاده دی وی دارور به ووژنو یا به لري کورک به کول اعاذ بالله نو دا خو ګناه ده وی توبه به وباسو بیا کنه توبه وکړه مولانا صاحب نه سه توبه وکړه نه ورځ نه دوا نه کال نه شپږ دېرش کاله دي توبې ته برابر نشو چې کله پلار او ورورو بخل نو بیا توبه وکړه یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئون سے توبه وکړه دی وی جی توبه به وباسم دته دا توبه وکړل ډېر اسانه ښکاري والله دا ډېر ګران کار دی ډېر ګران کار دی بہرحال ما خبر دا کولا چې قرآن دیو گنٹی کتاب قرآن دیو رضی کتاب قرآن دیو سیزن کتاب قرآن کریم د زندگی کتاب دے لیکونا زکا اللہ پیغمبر تویلانو کوان اتلو القرآن علامہ سید آلوسی رحم اللہ تفسیر المانی کی دلتا مانا کرده چی امرتو ان اواظب على تلاوت القرآن ما تا حکم دے دا ټول زندگی با قرآن لور کے زکا اللہ وی اتلو ما اوحی الیک من الكتاب اتلو یاد تلا یتلو تلاوتن دے یاد تلا یتلو تلون دے یومانا دادا اتلو ما اوحی الیک من الكتاب اللہ وی طول زندگی قرآن لور کا قرآن وایا قرآن وایا یاد تلا یتلو تلون والقمر اذا تلاها نو اتلو ما اوحی الیک من الكتاب اے پیغمبر قرآن زان نمخ کی کا تو قرآن پسیشا فیدہ بیسوی اللہ وی زما پیغمبرہ فیدے دادا چی قرآن دے زان نمخ کی کو
او تو قرآن پسی شی نو ابو بکر بتا پسی کما عمر بتا پسی کما عثمان بتا پسی کما علی سے رضوان اللہ علیہ مجمعین بتا پسی کما بلال عمار صہیب فاطمہ عائشہ حفصہ خدیجہ میمونہ وغیرہ وغیرہ دا ټول بتا پسی کما دا خلاص کے اتلو ما اوہی الیک من الکتاب قرآن زان نمخ کا دنیا والا خو پریدا دنیا والا پریدا جبریل آغبا صدرت المنتہا پریدی وابم تاپسیشی سبحان اللہ اتلو ما اوہی الیک زندگی با قرآن لورکو کنم ورکو قرآن بوایو کنه بوایو وعده ده انشاءاللہ کا خیری چاچه قرآن نده ویلے قرآن راوالی اوائے دلتا با درس کی گی دیتا کی نہیں خپل بچی قرآن لور گئی سکولم پیوایا کالج تیم لے گا کاروبار تیم لے گا خوچ سکول کالج کاروبار نراشی نجومات تیم رو لے گا گھنٹنی ما دے بچیلا د دین د زدکڑی دا پارا وقف کا او خیر دے خوا جیب لا تعلیم ورسر ما چوئی چی سکول او کالج او یونسٹی کی فیس ورکے نو د بچی استاد لملک سناسا خیر دے دا نسوارو برابر پیسے والا ورکوا زاجیب حال لے سکول کے 500-800 روپے فیس زم ورکم تم ورکے او که کاری سیب 100 روپے وختلی اول خوب یکم نبدا کاری سیب لگیای تر لسم تاریخ سو پیسی نروڑی او چه روڑیو پوران تندی شلیدلی لوٹو نو داسی روڑی اسی ورو غرصه داسی والوی دا دین منوی تاسو مونگ دا پا پیسو بانے خی یرا زما وس نشتر کنه والله کری دی جماعت تم رانا راغلے ویچه تا دین تا دم رسپک نظر بانے گوری سڑی لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا اللہ وی قرآن میں دیل را لے گلے دابوے ازدکے پدے بانے بعد عقیدی اصلاح کے پدے بعد اعمال و اصلاح کے پدے بعد اخلاق و اصلاح کے پدے بعد معاملات و اصلاح کے لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا اللہ وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ قرآن بانے خلق یروا کلا اللہ رب کریم هَذَا بَلَاغٌ لِلنَّاسِ وَلِيُنذَرُوا بِهِ قال اللہ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَا کلا پیغمبر بارکی ویچے هَذَا نَذِيرٌ مِّنَ النُّذُرِ الْأُولَى لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا یو درے نظائر سلور دو قرآن وارا قرآن نظائر پیش گئے کل اللہ وَذُكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا دایو نظیر شو دعوت ازدکے ند خلیل اللہ ابراہیم نا ازدکا وَذُكُرْ فِي الْكِتَابِ مُوسَى إِنَّهُ كَانَ مُخْلَصًا پا مسائب بانے برداشت ازدکے نو موسیٰ علیہ السلام تو گورا وَذُكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ کد وعدے پاسداری گورے نو جناب اسماعیل گورا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ بَنِي آدَمَ کو کورنے جگڑے ختمے نو دا بابا بچو تو گورا حاجی دا طول نظائر دی دو قرآن لیکونا للعالمین نذیرا
اللہ وی قرآن میرا لے گلے دا بخکار بیانے بعض خلق بانے دو قرآن دا آواز دا سی بد لگی لکا دا ٹوپک ڈزا آجی وی مبیانا و قرآن وی نانا اللہ وی لیکونا للعالمین نذیرا دا خود ایر پار راگلے اے نبی توی تواف کوا نبی توی حجر اسود کلوا نبی توی آب زمزم سکاخو قرآن مبیانوا نبی ورتوی خانہ کعبہ پر خود شما حجر اسود پر خود شما آب زمزم پر خود شما صفا مروہ پر خود شما خو قرآن نشم پر خود یا مکة والله إنك لخير أرض الله وأحب البلاد إلى الله وفي رواية إلي لولا قومي يخرجوني لما خرجت منك ويخلقوا قرآن ما بيانوا ائت بقرآن غير هذا أو بدله ويقول ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي قرآن بوایو وعده ده انشاءاللہ پزور ہوئے وایو با انشاءاللہ خپل بم درس تکینو بچی بم راولو و قرآن با پیز دکو خپلو لونو تا بیبیانو تا خویندو میندو تا بم قرآن خیو وعده ده انشاءاللہ اللہ دے ساسو تا دے ناس تے اجر نصیب کی دا کم خبر ہو کہ اللہ دے اول مات و بیٹول اوریدن کو دا عمل توفیق نصیب کی آخر